السلام عليكم. تو نيشن ثيوري دو قومي نظريه اوس راځو دا د ايديولوژي اف پاکستان چې کوم چپټر دی منګه اړومبه ډیسکس کړو ايديولوژي اف پاکستان دا د ایمز ان ابجکټیو ایمز ان ابجکټیوز اف د کریشن اف پاکستان بیا د امپورټنس اف ايديولوژي اف پاکستان اوس راځو تو نيشن ثيوري دو قومي نظريه ډېر ملګرو ته ډېر سټوډنټس ته دا مطلب په دې ټاپک پر ډېر زیات ډسټرب کیږي ټو نیشن تھیوری یعنی دو قوم نظریه دا څه شی دی او څه مطلب دی او څه معنی لري زه ملګرو ټو نیشن تھیوری د نوم نه ظاهرېږي ټو نیشن تھیوری دو قوم نظریه مطلب د دو قومونو چې کم آیډیازو کم نظریه وا کم تھیوری وا کم خواب زو نو دا ته موږ ټو نیشن تھیوری ویو نو دا هم د انډو پاکستان برصغیر کې چې کوم مسلمانان او هندوان اوسېدل دا وی مختلف دوا اپوزر دوا ډیسیمیلر دوا مختلف سوچونه لرل دوا مختلف ایدیاز لرل دوا مختلف ډریمز لرل دا وی چې کوم تارسو دا وی چې کوم تھیوریز وا دا وی چې کوم پوزیشن دا وی هر څه مطلب کړوړه د ژوندۍ د ژوند یعنی د لایف هر یو پهلو هر یو سېکټر هغه اپوزټو نو دا ته مونږه ټو نیشن تھیوری ویو د ټو نیشن تھیوری بنیاد اول چای خو دا تصور دا کانسپټ چا راوړو د مسلمانانو زړونو ته د مسلمانانو سوچونو ته او د مسلمانانو د ذهن ته دا حضرت مجدد الفسانی حضرت مجدد الفسانی دا هم اسلامک سکالر او ریلیجیس فاوندر د مسلمانانو دا په 1600 او 1720 کې دا چانس 16 او 17 چکم سنچری وا اکی دا د ټو نیشن تھیوری چکم کنسپټ کم ایدیاز دا پیش کړلو بیا وروسته دی عملی شکل مطلب اختیار بیا چې پریکټیکل شیپ ولا بیا چاور کو ټو نیشن تھیوری لا مطلب عملی شکل ولا چاور کو دا ولا سر سید احمد خان په 1857 کې دلا عملی شکل ورکو مخکې هو حضرت مجد الفسانی اسیا او تھیوریټیکل کړو مطلب چې یاره دا قوم په دوه حصو کې د تقسیم شو دی دوه مختلف او یعنی متضاد سوچونه دی لري نو په 1867 کې به سر سید احمد خان دله پریکټیکل شکل ورکو چې کله په 1863 کې د هندو او اردو چې کم کنټروورسي و دا چې کم تناو هغه تزه جګړه رااله هندو اردو چې کم جګړه و یا تناو هغه چې کم تکرار و هغه رااله د سر سید احمد خان د ټو نیشن تھیوری له پریکټیکل اشیا پر کو دا به مخکلار علامه محمد اقبال ته قائد اعظم محمد علی جناح چاغه لیجنډ پولیټیکل لیډرز او غي پچاو 14 اگست 1947 کې بیا پاکستان آباد کړو د ټو نیشن تھیوری مینز د پولیټیکل اکانومیک کلچر ریلیجیس ایجوکیشنل سیویلایزیشن اینڈ سوشل ڈسیمیلریٹی آر اپوزیشن بٹوین د ټو میجر کمیونٹیز آر ټو نیشن د ټو نیشن تھیوری څه مطلب دی دوه قومونو په منځ کې چې کوم سیاسي کنډیشنو کم ریلیجیسو کم ایجوکیشنلو کم ملیٹری کم کلچر کم سیویلائزیشن کم سوشل کم ایجوکیشنل داغا ڈسملیریٹی وا ملګرو دغه مخالفیت تضادات د کې او شنوالې نو په دوړو مطلب چې د انډو پاکستان چې د سب کنټیننت چې کم هندوزو دا وی بل پولیټیکل کنډیشن د مسلمانانو د دوی چې کم زندګۍ د ژوند هر یو لمخه هر یو پیلو د یو بل نه مختلف او مطلب برصغیر کې چې کم مسلمانانو هندوانو سیدل د دوی تعلیمی مذهبي ثقافتي معاشي سیاسی دغه شان تهذیبی او مشرتی چې کم حالات او کم کنډیشنو هغه کړوړو هغه ټول یو بل مختلفو نو دغه لمنګ سن عمر کو د دې مختلفو سوچون لا د مختلفو کنډیشن لا د لمنګ ورکو ټو نیشن تھیوری دو قومي نظریه مطلب د دواړو قومونو چې کومه نظریه وا دا د یو بل نه بالکل 100% مختلفه او اپوزټ وا د ټو نیشن تھیوری سټیټډ دیٹ واز دو قومي نظریه بل ټرم کې ډیفاین کو هندوز اینڈ مسلم ان انډیا آر ټو ڈسٹنکٹ
are different nations. We Hinduan or Muslimanan, Chikam Hindu, Muslim, da dua mukhtalif aur dua mukhalifat qomuna di matlab dwara da hui chakam mazhabi activities ka hui religious activities a hui chakam customs aur rasumat tradition art literature da shan zindagi nor chakam living aga yo banla der jata mukhtalif that could not exist within in one nation or single state او دا په یو ملک په یو علاقې کې دا امپاسیبل مطلب دا لري چې جګړه به د هندوانو مسلمانانو کېدله په برڅغیر کې په سبا کې را سیاسي حالات په دوی یو شانتینو مطلب یو چې بسټ وغوښتو په پارلیمنت کې نو بل به وغوښتو یو شان دا شان هندوان مو میجارټي وغوښتا مسلمانانو به اګریمنت نه کوو هغه به هغه خامخا ډیسټربنګ پیدا کوو تر چې کله به مسلمانانو سپریارټي وته یا به سټونه زیات وتل د هندوانو خپل ته هندو راج او برټش راج داغه بیا دغه شان هغه تکرار به پیدا کړو تکرار به پیدا کړو دا شان چې موږ اکونومیک کنډیشن ته وګورو نو چې کم د مل دولت او کم نیچر ریسورسز او کم مینرل ریسورسز او کم اګریکلچر ریسورسز او کم انډستریل ریسورسز اوب ټول هندو راج اکوپایټ کړو هغه ضبط کړو نو مسلمانانو ته حقوقونه هغه رائټس هغه دغه مهمات نه ملاویدل نو په دغه هم کلیشس پیدا کیدل دغه شان چې کلچر منغور ثقافتي مسلمانان خو په کال کې دوه ترونه مانځي دغه شان رمضان به مانځو دغه شان نور مذهبي تیوارونه دي دغه شان چې کم دا نور داسې ریلیجیس او مذهبي چې کم دغه رسومات دي دغه به بناول نو هندوانو به دوی ته نه پرېښودل چې کله به دوی جماعتونو ته مونځونه تلل یا تراوله به تلل نو دوی به ډسټربنګ پیدا کوو وجل به هغه شور و غرب او ظلمونه او جبرونه به پکوه خاچ بیا موږ دغه ته وګورو ریلیجیس مذهبي دغه ته وګورو مسلمانان خو پنځه وخت مونځونه کول جمعهتونو په ځانونه کول مړ په سیبه جنازې کول دا شان خپل چې کم ساروی د به حلال ګړل او مسلمان هندوان چې کم طرف بل طرف تری او غي دغه مختلف سوچونه کول دغه سره به اتفاق نو هغه بالکل اپوزټو ها به چې کومه تعلیمي ماحول وګور دا وی تعلیمي ماحول هم بالکل بدلو هندوانو با د برټش اډوكيشن حاصلو مطلب بل اډوكيشن او مسلمانانو په اردو کې لنګويج چې کوم اډوكيشن او کم تعلیم حاصلول او دا چې کوم مسلمان لیډرز او کم هیروز هغه اډوكيشن به وکړو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم اچي پنسو کارنامې اصحاب کرام دغه اډوكيشن به وي حاصلو بل طرف ته هندوانو دغه اډوكيشن نه حاصلو هغه برټش اډوكيشن به حاصلو په دای کې لیکي مسکی او تزاد ران وی دا ډېر برڅغیر چې کله دوه قومونه اوسېدل مسلم او هندو دا په برڅغیر کې په یو قوم کې په یو سنگل کمیونټیز کې دا امپاسیبل مطلب د دوه قومونو ذریعہ دا د پاکستان د آبادولو د پاکستان د بیلولو د بیل وطن د جوړولو لاره جوړه کړله without dominating or discriminating against each other او دې مطلب دغه نه بغیر بینو شو پاتې کېږي یو بل ډومینیټ کوي یو بل به سپریارټی به یو بل به ډومینیټ کو کتاب کوي یو بل چار ځایما هندوانو بل منګه بچحت لرو مسلم بل چار منګه پسونو کالو په هزارو کالو منګه حکومت وکړو سلطنت وکړو په انډو پاکستان باندې زموږ حق جوړیږي ډیسکریمینیټینګ او به هندوانو به مطلب پرس نسل باندې په قوم باندې په جبه باندې په شکل او صورت باندې هغه تفریق لرو هغه به امتیاز لرو مسلمانانو له مسلمانانو چې کوم اسلامیک ایدیالوژي وا هغه د چترې د لاندې هغه د سوري د لاندې وا ټول قوم ټول مسلمانانو کا هندوانو کا سیکانو کا مسلمانانو کا بل قوم والو هغه ټول به یو شانتو ها بیا راځو are without a constant conflict او مطلب دی مستقل یو ډیر مودوانی او کمپلیکټ یو تضادات جوړ کړو جنگ جګړه به وي مطلب دا به نه ختمې دلې سیاسي جګړه به وي مذهبي جګړه به وي معاشي ثقافتي تهذیبي جګړه به وي تعلیمي جګړه به وي معاشرتي جګړه به وي هر قسمه رسومات او داسې ټریډیشن باندې به هر قسمه یو درز غوبال یو میدان جنگ وو صحیح شو د ټو نیشن تھیوري از
is an ideology of religious nationalism. دو قومي نظريا يعني two nation theory دا دا مذهبي چه کم قوميت religious nationalism یو نظريا دا مطلب مذهبي قوميت باني دا جگڑه وي مسلمانانو صرف دا حقوقونا وطل چهارا دلتا مكس ماخول لے طول هندوان ني طول بريتش تي غير مذهب دي من عبادت تپری دي من نور دا سي چکم مذهبی قائد دی او چکم من نور دا سی پیغمبر علیہ السلام سنت دی آغا فرائز دی آغی تا من ادا کول تا من نپری دی مطلب دی ریلیجیس نیشنلیزم شکل اختیار کو تو سپریٹ نیشن دا دوا مختلف قومون دی دوا بیل قومون دی مطلب هندوان او مسلمانان دا دا وقت دا سر بیل قومون دی وید دیر اون کسٹم دا دیخ پل رسومات تی د دوی خپل مذهبونه دي د هندوانو بیل مذهب او دا وی بیل رسمو د مسلمانانو بیل رسومات او هغه بیل مذهب ټریډیشن دا شان دا وی تیوارونه دا وی کوم رسومات او هغه بیل آرت او دا وی چې فن په آرت او لټریچر هغه چې کوم آرت او لټریچر هغه د یبل درجات مختلفو انټرست د هندوانو مسلمانانو چې کوم مفادات او هغه د یبل مختلفو د مسلمانانو بیل نېشنل او سلف انټرست او د هندوانو بیل نېشنل او سلف انټرست ان د وی اپ لایف او د ژوندۍ چې کوم لارې به د ژوندۍ چې کوم کړو وړو هغه هم د یبل ډیر زیات مختلفو مطلب مسلمانانو به په پرده کې ژوند تیرو مطلب دا چې به کوم زنانه وي خواتین حضرات او وی بورقې لګولې پړونی لګا شان جورابې دستانې مطلب پرده کې بوسې د چکم د اسلام چکم مونږ له هغه دعوت راکړې کم اطاعت د پیغمبر له سره چکم سنت هغه مطابق به مسلمانانو چکم مرد او خواتین هغه جون تیرول او بل طرف ته چې هندوانو کم بریټیش هغه مطلب پلنګ کې ګرځیدل هغه با څنګه نه کړې چولې مطلب اسی هغه شریانه کې بوسېدل about morally and socially separate دا اخلاقی او معاشرتی دواړو باندې دوی بل نه مختلف مطلب دا هندوانو چې کوم اخلاقی رواج او هغه یو شانتو او د مسلمانانو چې کوم اخلاقی رواج او اخلاقی چې کوم رسوماتو دا د سنت مطابق او د فرایز مطابق دا شان چې سوشل چې کوم رسوماتو کنډیشن هغه د هندوانو بل شانتو مطلب مکس ماخول به لکه مطلب نایټ کلب چې تمنګ وي او دا سينور غلط سوشل ایول چې دا سينور پروګرامونه به وي کول نن لکنه سباخم التا اشتري دا شر مسلمانان مخه په پرده کې خپل د رمضان چې کوم اکټیویټی دي دا سي نور دا سي مذهبي تیوارونه دي هغه به د سنت او د پرایچ مطابق ادا کول نو په دغه باندې هندوانو د مسلمانو یو خپل مسکه ټنشن پیدا کړي تناو پیدا کړي جګړې پیدا کړي او ډېر جاني او مالي نقصان به وشو there were two nation in the subcontinent په برصغیر کې دوا مختلف قومونه دي دوا قومونه دي هغه کم کم قومونه دي په برصغیر کې په پاکو هند کې هغه مسلمانان او هندو چې هغه د هندستان باندې حساب او بیل شو آباد شو او دلته په پاکستان په نوم باندې آباد شو having their own philosophy of life دوی چې کوم د ژوندۍ فلسفه ده دوی چې کوم د ژوندۍ فلسفه ده هغه د یو بل نه لکه څنګه چې زما کوم اسمان د یو بل نه بیل دا شان دوی چې کوم د ژوندۍ چې کوم فلسفي و د ژوندۍ چې کوم فلسفه هغه د یو بل نه ډیر زیات بیلو ها that was responsible the two nation theory the two nation theory was responsible for the partition of india into two independent states دو قومي نظریه یعنی two nation theory دا یو بنیاد کې هودو دی او responsibility کې هودو یو ګام کې هودو د هندو پاکستان یعنی برصغیر د تقسیمولو کو دا انډو پاکستان چې کله 14 اگست 1947 کې ډیواید شو پارټیشن وشو نو دا د دوه قومي نظریه په بنیاد باندې بل طرف ته هندستان لاړې او شمالي مغربي طرف ته پاکستان رالې هدواړه یو آزاد یو انډیپندنت سټیټ جوړ شول یو 14 اگست 1947 کې اول په 15 اگست 1947 کې the two nation theory was the basis of the creation of pakistan دو قومي نظریه یعنی two nation theory دا د پاکستان د جوړولو د پاکستان د آبادولو بنیاد کې خو یعنی پاکستان کې نن سبا آباد عملی شکل اختیار کړی دی developing طرف روان دی او دنیا نقشه باندې چې کل 14 اگست 1947 کراله دا د دو قومي نظریه بنیادو ها اوس اسلام اینڈ ٹو نیشن تھیوری اسلام سوئی دو قومی نظریہ پا بارا کے
د اسلام او د ټو نیشن تھیوري په خپل مسکې سره دا سي ریلیشن دی یا سره دا سي ریلیشن شپ یا تعلق لري. د کنسپټ اف ټو نیشن تھیوري واز گیون بای اسلام 1400 ایئر بیفور. د دوه قومونو چې کوم دا کنسپټ دی د دوه قومونو چې کوم نظریه ده دا چې کوم زمونږ اسلام دی دا 16 کاله مخکې دا ورکړی دی چې په دنیا باندې دوه مختلف قومونه آباد دي. دوه د اسلام 16 کاله مخکې په قرآن مجید کې دغه کې راغلي داسې حدیثو کې راغلي چې په مخ د ځمکه باندې دوه قومونه آباد دي. هغه کم کم دي یو مسلم دی یو هندو دی مطلب بلیورز اسلام پسند خلک او غیر مذهب خلک نان بلیورز. According to Islam, there are only two nations in the world. او د اسلام په مطابق باندې اسلام په نظر باندې په دنیا کې دوه قومونه دي بلیورز او نان بلیورز. هغه بلیورز او نان بلیورز چې کوم دوه قومونه باندې دي. اسلام د ټو نیشن تھیوري په باره کې وایي چې په 16 کاله مخکې په ځمکه باندې په دې دنیا باندې دوه قومونه باندې چې هغه مسلمز او نان مسلمز یعنی بلیورز نان بلیورز. نو ملګرو دغه ټو نیشن تھیوري وا چې شاه ورکوټه شان د تعارف او شارټ شان ډسکشن چې دغه مختلفو ډسکشن چې د بنیاد حضرت مسجد الفسانی بیا عملی یعنی پریکټیکل شیپ سر سید احمد خان د کوچرا دوه قومونه دوه ایدیاز او دوه تارس د پندو پاکستان کې اوسېږي چې د انډو د هندوز او د مسلم په نوم باندې ان شاء الله نیکسټ سٹیپ کې موږ یو د چکم د فاونډر اف ټو نیشن تھیوري د دو قوم نظریه چکم فاونډرانو یو فاونډیشنو د هغه کم لیډرانو به دغه د ټو نیشن تھیوري څه اهمیت وو. ټانک یو سو مچ. السلام علیکم.